أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نننی چې زموږ د اکسل کم کلاس دی هغه زموږ سره دی په اټینډنس سیسټم باندې دی. په دې کلاس کې به موږ اټینډنس سیسټم تیارو ویکلی بیس وي، بیا به بل کلاس کې موږ منثلی ته انشاءالله کنورټ کوو. لکه زه دلته لیکم سیریل نمبر نیم شو منډے ټیوزډے وینسډے تھرسډے فرایډے سیچرډے پریزنٹ ایبسنٹ لیو. ها باډر مې ساين کړی پروجیکټ له هډینګ ورکوم بس دلته هډینګ ورکوم کنه ویکلی بیس اټینډنس سیستم خو ویکلی بیس اکچوال ارګنایزیشن کې امپلیمنټیبل نه امپلیمنټیبل چې کم دی هغه به موږ منثلی بیس کو خو منثلی بیس چې کم دی پهلا موږ ویکلی وکړو بیا به الریډي منثلی په دې په بیس کو دلته زرا عالم ویکلی بیس اټینډنس سیستم شو کلر ملر ولا ورکړي. ها سیریل نمبر شو نیم دلته به ولیکو منډے ام او ان می ولیکو کنه منډے نو دا به زه اوس داسې کار وکړم ډریک پې کړم ټیوزډے وینسډے تھرسډے فرایډے سیچرډے پورې به راشو. ښه سنډے له نه ځو سنډے الریډي هالیډیز دي. ښه ټوټل ډیز دلته ډبل کلیک کوئ چې دا په دې باندې ایډجسټ شي پریزنټ ایبسنٹ او دلته لیو. ها اوس زه دلته داسې کار کوم چې بیل نمبر اساین کا دلته نوم واچوه کنټرول سره سپوز امپلای نومونه ما واچول اسد دی خان دی علي دی اسف دی هارون دی احمد دی جمال دی. صحیح اوس سپوز زه دلته رالم ګوره ورته زه دلته دا یو سټوډنټ دی هغه فول ویک رالی څه رالی فول ویک رالی نو چې کوم راځي هغه به پریزنټ وي بل سټوډنټ دی هغه فول ویک رانلی هغه به ایبسنټ لګاو. یو سټوډنټ دی غونډ زموږ سره لیب دی څه دی لیب دی نو غونډ به ایل به لګاو د لیب دپاره. صحیح ده داسې سټوډنټان شته چې یو ورځ راځي یو ورځ نه راځي یو ورځ بیماري یو ورځ راځي یو ورځ نه راځي یو ورځ بیماري. صحیح شو. ها ځینې سټوډنټان داسې چې غونډ ویک راځي صرف د هفتې په ورځ نه راځي. صحیح شو. ځینې سټوډنټان داسې هم وي چې صرف په منډې نه راځي د ګل میلې والا ایبسنٹ. ها لیو ایبسنٹ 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 مختلف کیټیګریز د سټوډنټانو کېدای شي که نه بس لیو ایبسنٹ په لګوئ. اوس ټوټل ډیز ټوټل ډیز دپاره دلته از ایکول ټو ډیز سوري سی او یو این ټي کاونټ ایپو کاونټ ای سوري کاونټ ای به ولګوئ. کاونټ ای څه کار کوي تاسو سره هر څه کاونټ کوي لکه ګوره ورته کاونټ ای تاسو سره نمبر هم کاونټ کوي کریکټر هر ویلیو کاونټ کوي کاونټ کا د دې ځای نه دې ځای پورې. اوس ماته څه وایي چې هفته کې زموږ سره څو ورځې شپږ اکچوال وایي خو دا یو پکې زموږ سره صحیح هالیډی ښه سنډے هالیډی زیاتر. اوس پکې پریزنټ څومره دي نو ګورئ دلته به از ایکول ټو سی او یو این ټي کاونټ ایپو بریکټ اوپن رینج به دا دی تاسو ته انډیکیشن درکوي رینج کاما کرایټیریا. رینج مقصد دا دی د دې ورځو رینج به مونږ والو کاما کرایټیریا کرایټیریا کې مقصد دا دی زه ځان ته څه شو کوم پریزنټ نو په ډبل کوټس کې به دلته څه ولګوئ پی څه به ولګوئ پی او دا کلوز کا کاونټ کا کچرې پریزنټ نو په دې کې ټوټل شپږ ورځې دي شپږ واړه پریزنټ دي څه دي خو زه دلته چېرته یو ای ولګوم اوس په دلته تاسو سره مخامخ پایپ شي ولې یو پکې ما ایبسنټ کو دا اوس ډریک کا دا شو. صحیح شو. اوس دی ایبسنټ is equal to COUNT count F bracket open هم اقا فارموله د سیم ده او صرف د پریزنټ په ځای پکې مونږ به اوس ایبسنټ ولګوئ رینج واخلئ.
صحیح شو کاما ډبل کوټس کې اوس دلته څه ولګوئ سوري ډبل کوټس ابسنټ څه به ولګوئ ابسنټ ا د ابسنټ دپاره اما ولګو ښه کلیر اوس په دې کې یو ابسنټ دی بل دی لیو ګوره از ایکول ټو سی او یو ان ټي کاونټ ا په بریکټ اوپن او لیب دپاره هم سیم فارموله ده خو صرف کاونټ اپ رینج به والو او ال به ولګو ګوره از ایکول ټو ډبل کوټس کې ورسره اوس څه ولګوئ ال لیب پکې څه دی زیرو دی اوس ګوره ورته دا درې واڼو د کمبینیشن نه به تا سره چی راځي د دې درې واڼو کو یو پکې چی د باقي دوه به زیرو سي ښه ولې چې دا ټول لیو دی دا اوس زموږ سره ویکلی بیس اټینډنس سیسټم اوس ګوره ټوټل شپږ ورځې دي صحیح شو د دې دریو د کمبینیشن نه به تا سره چی برابرېږي که اوس ته به دې کې موډیفیکیشن کې لکه دا ټوټل ابسنټ دی دا دی دا سکس دلته زه یو پی کم ګوره ورته او بل ال کم نو یو پریزنټ رالی بل زموږ سره لیو رالی ډاینامیکلی چینج کیږي دا یو 5 شو بل 1 شو دغه شان تاسو پکې چینج کوئ پی می کو اوس ګوره یو پریزنټ دلته 0 دی دلته اوس کلیک پریزنټ پکې څه شو 1 شو ابسنټ اتوماتیکلی څه شو 4 شو دا زموږ سره ویکلی بیس اټینډنس سیستم دا زموږ سره سو ویکلی بیس اټینډنس سیستم کوس چرته انسپیکشن والا راشي او تاسو ته وایي چې موږ له ډیټا راکړئ د یو خاص ورځې لکه سپوز تاسو ته وایي هغه سټوډنټان موږ ته شو که چې کم په ترسډې باندې ابسنټ دي نو دلته به راشئ از ایکل ټو سی او یو ان ټي کاونټ اف بریکټ اوپن رینج به والی لکه اوس تاسې ترسډې یاده کړئ ترسډې رینج به والی کاما ډبل کوټس کې چې درته وایي ابسنټ یې شو که ای ولګوه کو پریزنټ یادول پریزنټ شو که چې لیو یادول لیو به شو کوي په دې کلیک کوي اوس تا ته څه وایي په ترسډې په ورځ تا سره څونه پکې ابسنټ یانې دي یو ابسنټ دي کو زه دلته اوس دلته بل ای ولګوم دلته به ابسنټ یانې زموږ سره څه شي 2 شو کو اوس د یو سپیسیفیک ورځ تاسو نه اټینډنس غواړي هغه به صرف د سپیسیفیک ورځ رینج اخلئ او کو د اوورال اخلئ بیا به د اوورال ویک رینج اخلئ نیکسٹ کلاس کې به ان شاء الله تعالی مونږه منثلی بیس اټینډنس سیستم تیارو دا ویکلی بیس اټینډنس سیستم